سرزمین ما خسته خسته. په دې تمثيلي پرچا کې د افغان کډوالو سره د ایرانی پوز د ناوړه چلند تمثيل کیږي. په دې وروستیو کې په ټولنیز رسنیو کې د یو افغان کډوال ویډیو ښکته پورته کیږي، کوم چې په ایران کې د ایراني ځواکونو له لورې د وهلو او سکنجه کولو وروسته سا ورکړې. دلته راټول شوي خلک وایي له اوږدې مودې راهیسې په ایران کې له افغان کډوالو سره د ایراني ځواکونو ناوړه چلند دوام لري. دوی زیاتوي د ایران حکومت نه یوازې دا چې له افغان کډوالو سره ناسم چلند ترسره کوي، بلکې وخت نا وخت یې د سوریې جګړې ته هم استوي. دوی په افغان حکومت هم نیوکه کوي چې څوبینی، خو بیا هم په ایران کې د میشتو افغانانو د حقونو په پار غږ نه پورته کوي. اسلامي ایران قرار میگیرن بشمار است. 40 سال است که جمهوری اسلامی ایران با استفاده از احساسات اسلامی، از احساسات برادری مردم افغانستان استفاده کرده. دوستان عزیز، امروز بیشتر از 20,000 مردم افغانستان را، اینا مهاجرین افغان را، از مجبوریتشان استفاده کرده. یکی از شهردارای یکی از روستاهای کشور ایران، یکی از جوانان افغانستان که تقریبا سن 16 سال بود، بالای شکنجه صورت گرفته و بسیار به یک شکل بی‌رحمانه و تقریبا گفته میشه که بعد از شکنجه به شهادت رسیده، شایع هست. د دوی په خبر افغان حکومت دی د افغانانو سره د ایرانی ځواکونو د ناوړه چلن په بدل کې په کابل کې د ایران سفارت وتړي او یا د سفیر احضار کړي. توهین نشتیم، تحقیر میشتیم، ما رو اذیت میکردن، نمیگذاشتن که خلاصه ما همو کار مزدورکاری خود درست انجام بدیم. باوجود این همه صادقانه که ما کار میکردیم، بالای ما فشار میوردن، حتی همو کاری را ما درست انجام دادن نمیتونیم. حکومت وحشت ملی، از وزارت بی‌کفایتی خارجه تقاضا داریم که چرا از حقوق افغانان اینا حمایت نمی‌کنند و دفاع نمی‌کنند. باید سفارت ایران در کابل مسدود کرده، باید سفیر ایران اظهار کرده. د ایران سفارت بیا تر اوسه په دې تړاو خپل نظر نه دی شریک کړی، خو د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په دې اړه یې له ایراني حکومت څخه د سپیناوي غوښتنه کړې ده. د یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم په کراتو په ټولنیزو رسنیو کې داسې ویډیوګانې خپرې شوې چې ایراني ځواکونه پکې له افغان کډوالو سره ناوړه چلند کوي.